زی اول حاکمه د روزګان ولایت د غورنی په پښتورګو مریضي لرم. د دغه پته اخته یم او وس مې هېڅ کار نه کوي. نو دغه چې دی زه ترای هر مسلمان چې کولی شي زما سره که وجي خدای کومک وکړي. یا یو روغتون ته نه یو راغلی دی چا سې کومک نه دی غوښتی؟ یاره غوښتی مې دی نه چا داسې نه دي ته یې نه راته ویلي چې مې زه درسره کوم. ګرځېدلی یم خو یار ویل ته ورشه بیا بره ستړی سه نه پښو ولویږم نه سم کړی.